اور پسی آیت کے سوئی ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا دی منافقانو کی سوک مرشی پا آغا باندی دو جنازی منزا نکے دا آغا واقع دا پرونچ میں دا کم ذکر کردی وا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل دا شیو کا نا تفصیلی واقع لگا شانتی کم لکلک ٹیمشتا نبی علیہ السلام مبارک تا عبداللہ ابن عبی ابن سلول ہم جو رئیس المنافقینو کا نا دا آغا دا غل لارو بیمار پرسیل اخری حالات دا آغا بیمار پرسیل لارو تپوس چکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چو سرکین اس نبی علیہ السلام تیوی یا رسول اللہ دا سکارو کا نا چیتا دا خپل کپڑا نا دا نبی علیہ السلام مبارک پر لاندی لباس استعمالو اگر تب قمیص تحتانی وی لاندی قمیص یو باندی نبی علیہ السلام یو جبہ ٹائپ قمیص چولو دے تب قمیص فوقانی وی دا فوقانی قمیص نبی علیہ السلام نو وختو وی دا مال او دا غم مطلب داو کہ نبی علیہ السلام دا قمیص پما سری او دا بزما کفن شی اللہ جل شانو برا دا قبر کسن ہوئی دا غدا مطلبو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دا وختو بیا نبی علیہ السلام تیوی مال جنازو نبی علیہ السلام مبارک جنازی پا خبر باندی خاموش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل قمیص مبارک ور دا خبر چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قمیص ورکو دی سی لدا او قمیص قابل نو اللہ جل شانوی پا خلاف دا سی ایتون مبارک نازل ہے نبی علیہ السلام قمیص ورکی ہوا جوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قمیص زکا ورکڑو یو رس چکل جنگ بدر کی نبی علیہ السلام تر گرفتار شو عباس رضی اللہ تعالی عنہ نو دا اغا سرا کمیس نو دا اغا سرا او اغا او دا جسم نو دیر غٹ نو چا کمیس پی نو برابری دو عبداللہ ابن عبی ابن سلول ولی خپل کمیس ورکڑو دا سی ولی ورکو پیسو نو دا سی تبرعانی ولی ورکو وی دا والا بس نبی علیہ السلام مبارک پای خوشحال شو دغه یو حرکت ته عبداللہ ابن عبی ابن سلول منافق پانی نبی علیہ السلام مبارک خوشحال شو بیا چلو شو نبی علیہ السلام چې دا کمیس ورکو اغلا دې یو وجه دا وا چې د څومره احسانات دي زما سره شته خو نه خدای یو احسان چرته وو چې دا متزه واپس کوم چې الله جل شانو پوره سزا ورکي یو احسان یې مته واپس کو ویږي په دې خبره دې د وجه نبی علیہ السلام کمیس ورکړو دویمه خبره دا ده د قرآن مجید آیتونو مبارکه داوی چې نبی علیہ السلام ته هر انسان ته خصوصا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حکم دی چې و اما السائل فلا تنهر چې کله سوالګر ته نه سوال وکي نه هغه محرومه کوه ما د نبی علیہ السلام نه خو ده سوال کړو ځکه نبی علیہ السلام له کمیس ورکړو دا د نبی علیہ السلام شان و اما السائل فلا تنهر سوالګر به نبی علیہ السلام داسې نه پرېږدي او یاد ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذاتی مسله وه او بیا چې کله شریعت مسله رااله نو بیا چلو شو بیا د جنازې وخت راغی دا عبداللہ ابن عبداللہ ابن عبی ابن سلول چې کوم دا عبداللہ ابن عبی ابن سلول زوی و هغه ډېر لوی صحابي و بهترین انسان و ډېر صلاحیت والے انسان و هغه راغی نبی علیہ السلام یا رسول اللہ بابا هغه مې مړ شوی دی اتی جنازه وکړه نبی علیہ السلام مبارک روان شو نبی علیہ السلام مبارک ودرېدو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ راغی مخې ته ودرېدو یا رسول اللہ دا څوک دی په دې جنازه کې ستا د بی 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 عزتی کړې وه د حضرت عائشې د ام المؤمنین د تمام مؤمنانو مور وه د هغې بې عزتی کړې وه هغه بهتان یې چې پې لګولی و په سورت نور کې تاسو ویلي په رمضان المبارک دا هغه سړی د هغه جنازه کې یا رسول د دا کړي د دا کړي د دا کړي نبی علیه السلام وفرمیل قلار شو عمر ما نه قلار شو دې جنازه دا نبی علیه السلام ګوره ذاتیات د نبی علیه السلام د اوس چې شریعت راغی الله جل شانو فرمی ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی منافقانو کی کسوک مل شی دا په جنازه باندې به نه ودرېږي دا غ جنازه باندې کې الله جل شانو دا فرمایل چې حضرت عمر سوې دا ټیک وي بس حضرت عمر چې سوې دا ټیک وي ښا کم ځای کې عمر خبره کړې الله ایتونه نازل کړي دا سي عجیبه ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل لو کان بادی نبی لکان عمر کما نه پس پیغمبر وي عمر به وي چې خلې خوځولې الله ایتونه نازل کړي دا سي لوی صحابي تر ولا تصلي على احد ولا تصلي مزمك على احد ويكسب منهم الدين ما تاچ ملشي ابدا هميشه دا يو خبر ولا تقم على قبري او دي قبر مودريگا نبي عليه الصلاه والسلام فرمل ټیک جنازه بهونه کما و دې کوم ځکه دفن شیل تب لګورش نبي عليه السلام مبارک طریقه وا چې کله به جنازه وکړه بیا براغه قبر خواله
او د قبر والا سره به دومره ټیم تیرو د نبی علیہ السلام ترتیب دا دومره ټیم به د قبر سره تیرو د دفن نه پس چې څومره وخت کې یو ساروی هغه ذبح کړی شي اوخ هغه ذبح کړی شي بیا هغه حصی حصی شو خلکو لپاره تقسیم کړي دومره وخت په نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا مړی سره تیرو دی ناشنا ځای ته راغلی دی چې موږ سره لږ سات تیر کړو چې دی مانوس شي دې ځای سره دا به نبی علیہ الصلوۃ والسلام دونه سات تیرو لکه تاسو کړي دي داسې او بیا یو عالم بیان هم کوي هلته دغه طریقه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو په قبر باندې به ودرېدو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو قبر باندې د پاسه ودرېدل دا مطلب نه یعنی قبر ته ودرېده دا مطلب هغه د دعا دپاره د هغې د استغفار دپاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دعا غوښته قبر خوا کې به ودرېدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وار یو طریقه او مخکې هم تاسو ته ذکر کړی نبی علیہ السلام به په کومه طریقه قبر ته ودرېدو او دعا به کوله امام نووي رحمۃ اللہ علیہ په شرح مسلم کې ذکر کړ نو دلته الله ورته دام فرمایي دین یم منه کوه لا تقوم علی قبره د دې خبیثه په قبر باندې مه ودرېږه د دې خبیثه په قبر باندې چېرته ونه درېږي انهم کفروا بالله ورسوله ځکه دا کافر دي په الله باندې او پیغمبر باندې صلی الله علیه وسلم وماتو او دی مړه شوي دي او هم په داسې حالت کې دي فاسقون فاسقانو.